د رمضان میاشت کې بعضې داسې اعمال دي چې په هغې باندې مسلمانان متفق دي چې دا به کې، لکه روژه نیول شو، قیام اللیل شو، یو د هغې امورو نه اعتکاف دی. اعتکاف دا د عربی لفظ دی، او عربی کې د اعتکاف لغوی درې معناګانې دي: یو شی سزان لازم کول، لزوم الشی، دې ته مې اعتکاف وایي. الحبس على الشيء والمواظب عليه، یو شی باندې ځان بندول، دیتم اعتکاف وی. او الاقامت عليه، التا ایثار دل، دیتم اعتکاف وی. دا لغوی د عربی معنی ده، لزوم او حبس او اقامت. اصطلاح کی امام ابن قدامه رحمه الله مغنی کی وی اعتکاف ست وی الاقامت فی المسجد علی صفت مخصوصت، پا جمعات کی کیناستل په یو خاص صفت باندې. هغه صفت دا دی چې ته به روجه او جماعت کې به، او چې کوم د اعتکاف شرطونه دي نو هغه به ته د ځان باندې عملي کې، وایي دې ته اعتکاف وایي. بیا امام ابن قدامه وایي: وهو لزوم المسجد لطاعت الله فيه. اعتکاف و اداد چې سړی جمعات کې کینی، او مقصد دای چې زه الله خوشاله کوم دی کې. بیا رسته وای بنیت العبادت، دې کې به د عبادت نیت کې. زما ورونو، عام و میشتو کې که یو سړی اعتکاف کوي نو دا اعتکاف به نه وي کوم چې په رمضان کې دی. د دې اعتکاف باره کې د علماو دوه نظر دي. د جمهور علماو قول دا دی چې د رمضان په اخیرنو لسو ورځو شپو کې دا اعتکاف کول سنت عمل دی. بعضی اهل علم دی ته واجب وی، خو سنت چې دی دا د جمهور قول دی. د نبی علیہ السلام یو شاگرد دی، ابو سعید خدری رضی الله عنه، هغه وی اول رسول الله علیہ السلام د لسو روجو کې اعتکاف وکړ. دا رمضان اولنی لس چپه دی کې د لیلۃ القدر شپه طلب کوله، بیا دویم ځلی د منځنی لس کې وکړه. بیا ورته وویلی شو چې دا په دې خیرنو لس کې دی، نو د الله نبی صحابه ورته وویلی: فمن احب منکم ان یعتکف فلیعتکف فی العشر الاواخر. کدا چا مینه چې زه اعتکاف وکم نو په دې اخیرانو لسو کې دی وکي. او د عبد الله ابن عمر رضی الله عنه دا حدیث سم دی چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دبا د رمضان د اخیرانو لسو کې اعتکاف کو، او دومره اهتمام به کو چې زمنګ استاد سیمور عائشه رضی الله عنها
دا هغه حدیث نقل کړی دی امام بخاری وی اعتکاف دا هغه عمل وو چې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل زندګۍ کې نه دی پریښی. نه کالا رسول الله علیہ السلام روجی نیولی دی بس بے مرگے راغلے ہو پا دے نہ کالا کے دا جناب محمد رسول اللہ علیہ السلام نا اعتکاف یو کالیم ندے پریخے بھائی چھے دا دیر مہم عمل دے کدم را مہم نوے جناب محمد رسول اللہ علیہ السلام دے کے بس کلون چھوٹی کڑی وے دا دیر مہم عمل دے اللہ دے زمان ذہنونا دا دے اہمیت ترا واڑی دے اعتکاب کے چا فائدہ دا چہ دا اعتکاب کی گی نو دے کہ یو فائدہ خدا دا چہ دا اللہ حکم دے او دا اللہ دا حکم تکمیل پا دے کے دے بس اللہ ویلی اعتکاب وکی منگو تا سے بے کہو. دویم دے کے فائدہ دادا چدا اعتکاف پا مخکینی ادیانو کے مو اللہ ابراہیم علیہ السلام توئی ابراہیم بیت اللہ فاکا چرکو کون کی او سجدہ کون کی او دے اعتکاف والا دخبل اللہ بندگی کیوں کی او اہمیت دام دے چزمنگا محبوب پیغمبر اللہ دے منگ تے قربان کی آغا پا خپل زندگی کی اعتکاب ندے پریخے. بعض علماء وی دے اعتکاب دا فائدم دا چھ دے رمضان کی وشپا دا چھ دے زر و میشتو دے عبادت نغورا دا او آغا دے خیرانو لسو کی دا نو اعتکاب وکا چھ دا راگیر کی نو دا فضیلت بحاصل کی. یو دو پوائد امام ابن حجر او نور علماء لکلی دی او دا دیر زڑک زینی سی. یو دا دے چھ دے اعتکاب کی دا انسانان اللہ تخپل محبت خی چھ اے اللہ زمان تا صدون امین دا اللہ روجی خون نیسو روجی نیسو خوراک نکو اللہ اوب نسکو اللہ بے پیدے خبر نکو اللہ یا اللہ ستا دا بندگانو نتا ترا جدا شو اللہ جب امستا دین کی مصروب کرے اللہ سترگ امستا دین کی مصروب کرے اللہ وگن امستا دین کی مصروب کرے نو اللہ تا پوشا چز منگ تا سمینہ دا اللہ تا منگ سمینہ ہوگی. دا دا اعتکاف دوی مقصد دی او دوی مقصد و اعتکاف کی لوی دا دے چھ دے سا تقوا او زر جوڑی گی دا انسان چھ کل زان لشی او یو زان لسے کے ناستی نو یو خوب دے انسان تا دا قبر احساس ہوشی چھ دل تا غلارنا شتال تا تورتم دے دل تا خوراک شتال تا با غم نی بل دا انسان بد اللہ تو آتو کے دعاگانی بوکی ذکرون بوکی دا انسان با تلاوتون وکی اللہ تا با پچغو چغو دا انسان وجاڑی نو دا دی انسان زڑ با اللہ برابر کی او زڑ برابری گی کلچ انسان اللہ تا ورنزدی کی گی نو زڑ برابری گی. بہترین عمل دے اللہ دی منگا و تاسلا دا دی توفیق را کی. زمورونو دا اعتکاب یو سنت اعتکاب دے او یو خلقو دا زان نتشے جوڑ کری دی دا زان نا خلقو اعتکاب کی دا جوڑ کری دی اعتکاب کوا خبر بنک اچاسا کو تاوید آولی ویزما چیلا دا با کئی خبر نکی زمان دن کی دس اعتکابو نا روجے نشت. دا اللہ نبی علیہ السلام جمعات کے دے خلقو سا خبری مکی دعوتم کئی بی بی دا عائشہ بی اگا دا جماعت خوال رالا دا اللہ نبی سر بہر ورویستا اگا لو اختم منگس کرد. شریعت دمرا پابندی
دیکھے نہ ذکر کرے دس نس دی ضرورت پارم شی وتے خدا بنا کہ نہ سے اعتکاب کی اوت دکانداری کے نہ سے اعتکاب کی اوتا نور گپ شپ تب دیر دی کلاو کڑے دا نہ داخبل زڑ اللہ تا وجڑا وا اللہ تا عجزی وکا نو یو دا دے چی گنگی اعتکافنا زمنگ اسلام کے نشتا دے دویم دا دے اعتکاب پا اغا چا لازم دے چی دا مسلمانی دا یو تو شرطی دی دا کافر عمل اللہ نقبلی وقدمنا الی ما عملو من عمل فجعلنا هباء منصورا اللہ وی دا کافر عمل زبر بادوم او رب العالمین سورة توبہ کی وی وما منعهم ان تقبل منهم نفقاتهم الا انهم كفروا بالله وبرسوله دا دے خلق و خیراتون دا دے وجن نقبلی گی چا دے اللہ و رسول نمینی ایمان اول شرط دے دویم شرط دا دے عقل لیوانے مرفوع القلم دے نو ریوانے سڑے اعتکاب کیو کی فائدہ نہ کئی دریم شرط تمیز دے تمیز دا چی انسان خو بد پی جنی معشوم دے دا وو کالو نا وختے دے دا سن دا بلوغ نا دا تمیز سن ترسید لے دے دا میں اعتکاب شکولے چلورم شرط دا دے نیت بدی دے اعتکاب نیت بدا نہیں چی نویت وانا تا کی پا پی حاصل مسجد عشر لیالین بے ایامیا نیت دا اللہ زڑکی می دی ستا بندگی تزان پاری غوما نو صحیح نیت بکے دا اللہ نبی وی انما الاعمال بالنیات امام ابن مفلح دا اغی کتاب دے کتاب الفروع دے ابن مفلح اغی کی وی که یو سڑے اعتکاب وکی او دا نیتی نی چی دا صد پارا کوما ویسی زان استڑے زما ورونو دا نیت ډیر ضروری شی دی زمنګ دی مشرانو سلفو چې یو خبره به د دعوت کوله ام نیت به ولده مخ کې نه کو نن د نیت اهمیت بالکل ورک شوی دی او پنځم شرط دا دی چې اعتکاب په جمعات کې ځکه الله وای وانتم عاکفون فی المساجد او څلورم شپږم شرط دا دی آغا جماعت کی بھائی چاہ جامع مسجدی بغیر دا جامع مسجد نہ اعتکاب نکی نو دا دینا یو مسئلہ بلم معلوم شوا آغا دا دے چا زمنگ استاس دے ملک کے اصل دا دے چا آغا سوچا دین او سپین دین چا پاغی بانی انسان تا اجر ملوشی آغا چانا دے وے دے دیر کم خلق دی چاگا صفا دین ہوئی کہ صفا دین چاہتا ہوئے نو چوک باتا ہوئی توابی چوک باتا ہوئی تبلی چوک باتا ہوئی تبلی خدا عقیدہ ساتل غواری پا آغی عمل اللہ اجر ورکئی چھ کم عمل دا محمد علیہ السلام پا طریقی دا علی رضی اللہ عنہ دور دے یو سڑے پا عیدگاہ کے پاسے دا نا پا لے کول حضرت علی دا غوگ نا ونیو و تا وی ویل دا کار مکاو اسڑے او توئی علی تما د مون نہ منی کے وینا د مون نہ د نمنی کوم خو پدی مونس بل اللہ عذاب در کئی وای څنګه وای لس کالا پدی چبانا و عیدگا د مدینہ کے ما د امام الانبیاء محمد رسول اللہ س مونس کڑے دے نے مخ کی نہ پل کڑی نے رست کڑی نے اسانو نہ کڑی او نے اقامت نہ کڑی دیو جن امام شاطبی اعتصام کی یو قیدہ ذکر کئی چی دین دا پا اتباع دے دا پا ابتداع ندے دا یو مسئلہ دا چی خزی اعتکاب شکاولے او کنی شکاولے بلکلی شکاولے دیکھ شرعان اس ممانعات نشتا او کم زیکی بے کئی چی جماعتی لکہ دا نبی علیہ السلام جماعتو او زیب کی وہ زنانو پا کی اعتکاب ہوگا دس یو جائم مسجد جمعی او زیب کی بس کا زنانہ اعتکاب کئی بالکل ہی شکولے دا نبی علیہ السلام بی بین و عائشہ بیوئی دا رسول اللہ دور کی او دا غین رستے پا کورونو کی ویم پا جماعت کی اعتکاب کرے دے یو زل محمد رسول اللہ راغے چگوری دا بی بین پا ست شوی وی
یو یو ځکه خیمه لګولې و بل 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 ټول جمعه ته ډکړو. نو دا الله نبی ویلې آل بر تردنا در ثواب په نیتراوتی دي کده بنتوب په نیتراوتی دي. زه تاسو کې نه ځنه لاړ اعتکاف شیکولې خو جای مسجد کې به کوي. دا چې دا کوم مفتیان حضرات وای او دا کوم مولوی سیبانی وای موږ ویو کده زد د وجنه وای الله دې دا زد او حسد ولا د ذهن نه لري او کده نه پویته د وجنه وای بس موږ الله دې پوی کی من څوک نشو پوی کوله الله دې ذهنونه ولا کولو کی. الله صحابه ته وای وای چې چا د ته ویل چې مسلمان یې ما بے وجنا مولی کذالک کنتم من قبل فمن الله علیکم. تاسم مخ کی دسی وی اللہ احسان ہو دسی منگم دیر ویلی دی چی دا کور کی دا خزو اعتکاب کیگی او دا کیگی زما ارونو دا زنانو اعتکابونا پا کورونو کی نکیگی اسی خزیم دا گرمینا موجنی او خزیدیم زانونا دا گرمینا نوجنی وجہ دادا چی یو قرآن کی اللہ وی وانتم عاکفون پی المساجد اعتکاب با جمعات کی. ابن منذر اجماع نقل کرده دا چه دا جامع مسجد نما سوا اعتکاب نکی دا خزی کور دا جمعات نده او که دا جمعاتی نو دا جمعات خرسول ناروا دی جمعات که غوامی خساتل ناروا دی جیماو قربان کول پک ناروا دی او دا کور که دا طول کی چرگیم پکی ساتی جمعات که زوگ چرگی ساتی. بل اللہ صورت بقره که وی چه غط ظالم اغا انسان ده چه اغا ده جماعت نمانی کول کی نو که ده جماعتی و ده خلق ورزی ده کورتا نو ده پریدی نه نو ده جماعت نده. ده احنافو که عالم ده دکتور وحب زهیلی حنفی عالم ده ده الفقه الاسلامی که دلی کلی دی وی ده اعتکاب که چرتا ده خزو وی نو ده محمد رسول الله ده خزو پا کورونو که بچی و ما شمانم نو او کورونیم بیخی ده جماعت سا دیوال پا دیوالو نو چه جماعت که دی خیمی و درولی وی نو ده اللہ نبی با تویلی وی چه دی کوتو که امو کئی کنه او که دا چرتا وی نو بیانا لیل جواز چرتا با ده اللہ ده نبی یا ده صحابون نقل شلوی ورسره داده دی باب که ده عبدالله ابن عباس پتوه ده چه ده سنن کبرا ده بیهقی کم ده نصب رائے کے زیلعی وی دا بالکل صحیح روایت دے عبداللہ ابن عباس تا چاوی علی دا جماعتونو کی کورونو کی اعتکافون چنگ دی دا خزو عجیب تا پوسے کڑے دے دا خزی چی کورونو کی اعتکاف کئی نو دا دی چا حکم دے. نو عبداللہ ابن عباس و تاوی چی ان ابغض الاموری الاللہ البدع دا اللہ پر طول کارونو کی بدعات بدیشی وَإِنَّ مِنَ الْبِدَعِ الْاِعْتِكَافُ فِي الدُّوَرِ کورونو که ده خزو اعتکافون کول ده بدعت ده او بدعت بانی ثواب نمیلاویگی الٹا ده عذاب خطری که دیر سڑه پا خزا خپا کیگی چیز پی اعتکاف کوما تکلدی شی جماعت لدی زی واخلی او خیستا زیده و سا مسلح ده خزو جوڑه کی کئی دی اعتکاف پا نور جماعتونو بانی دغو کی او دا شرطونه چیز منگ دا بازی مبتین حضراتی وی خزا با اعتکاب که دیر شرطی دی او سولیختی دی نه دا خزی پا کور که اعتکاب شتا و نی شرطو نشتا او نه اللہ و رسول ویلی دی اعتکاب دا با پجای مسجد کی. ابو داود کی روایت دی لا اعتکاب الا پی مسجدین تقام فیه الجماعہ او بل روایت کی دی لا اعتکاب الا پی مسجدین جامعین دا ابو داود روایت دی اعتکاب بنی مگرم پا اغا جماعت کی بای چه جای مسجدی بیدادری جماعتونا مسجد حرام مسجد نبوی مسجد اقصا دیکی اعتکاف علی العموم در طول و نقوار ده نور تقریبا در شپارس ولس و صحابون دا نقل دی چه عام جماعتونو کی اعتکافون کردی دی یو سڑی ویل زماد قسمی زبا اعلی اعتکاف کو مپزانی نظر کر را لیلم وی دابا بی دغه جماعتونو لورزی اعتکاف رونو چه کم رونه اعتکاف کئی نو کله چه دا شلم رو جا وزی او دا یوشتم دا شلم دا یوشتم چه شروع کیگی نو بازی دو قول دیم که یو دا جمهور علماء قول ده اغاوی چه کله دا شلم ورزی
ختم شي او د مازیګرې شي نو دغه وخت کې به مرتکب خپل د اعتکاف ځای ته نوزي. او بعض علما وایي چې نه د سار مونځ وکي، خو غوره داره که سار مونځ وکي او نه نوزي، دا خو ډیره اولاده. او که چیرته د زوال نه وروسته دا سړی نه نوزي، دا هم صحیح ده، په سنت باندې عمل دی. بیا د اختر په شپه باندې کله چې د رمضان اخیرانۍ ورځې او نور پریوزي، بس د اعتکاف ختم شو، دا عمل را روان دی، قریب دی جمعه کې را روان دی ان شاء الله. الله دې موږ او تاسو له توفیق د اعتکاف راکړي. بل ورونو چې کوم ورونه اعتکاف کوي، نو د ټول امت لپاره به دعاګانې کوي، تاسو د ټول امت نمائندگانې وي. که یو تن مونږ کې ټول ګناهګاریږي، او که څونه ډیرو وکړه ان شاء الله اجر دې پټ ډیر، دعاګانې به کوي. امت نن په ډیر لوی مصیبت کې اخته ده. نن د عقیدې فتنې شروع دي، د اعمالو فتنې شروع دي، د رافضیت فتنه شروع ده، د یهودیت فتنه شروع ده، د نصرانیت شروع ده. نن مسلمانان په قسمه قسم مصیبتونو و باګانو کې راګیر دي. دعا وکي الله ته، وخ کې توې کوي الله ته، وجاړي الله راضی کوي، چې الله راضی شي وره، چې الله نه راضی شوي الله مکه د سینې چې په مصیبتونو باندې اخته شو. اللهم انا نعوذ بك من المبلاء والوباء ومن درك الشقاء وشماتة الاعداء. اللهم انا نسالك فعل الخيرات وترك السيئات. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لامواتنا الذين سبقونا بالايمان. اللهم انا نسالك حسن العاقبه وحسن التقوى وحسن المعيشه. اللهم انا نعوذ بك من ان نضل او نضل، ونعوذ بك يا ربي من عذابك ومن عقوبتك. الله زمن حالات سيك رب العالمين، الله في امه مسلمه رحم وك. يا الله دا وباغاني، يا الله دا مصيبتنا، يا الله دا مرزنا، يا الله دا فتني، يا الله دا دشمنيني، يا الله تب رحمتنا بدل كي رب العالمين. الله بدو حالات سے تخ حالات را ولی، اللہ زمان بل سوک دے چھو تاوی وی، اللہ زمان دے جڑا سے بل نشتا دے. مالی سوا قرعی لے بابک حیلتن، اللہ چستا در و نٹکو پلا ایر رو دے تو فائی باب اقرعو، اللہ دے چا دروازی تا بولاری. مالی سوا فقری الیک وسیلتن، فبل ابتقار الیک فقری اطفعو. اللہ من دیر مساکینی و دیر کمزوری و رب العالمین دا خپل فقر و ایمان دا توسیلہ کو. الله د دې مصیبتونو نه امت خلاص کی. یا الله نن امت دې مصیبت کې راګیر دے، کارونه د امت بندي، خلق په غلاګانو په دروغو په دوکورا ولګیدل، د امت بدنونه بندي په مرزونو کې، قسمه قسم مشکلات دي. رب العالمین شپه په ورځ بدله، الله تور شپې په رڼا ورځ راولي. یقلب الله الليل والنهار، یا الله زمنګ دې حالاتو کې تغییر راولي. اللهم ارحم على حالنا ولا تنظر الى سوء اعمالنا. اللهم ارحم على حالنا ولا تنظر الى سوء اعمالنا. اللهم انا نشكو اليك شكوى المساكين، يا الله ډیر کمزوري. اللهم انا نشكو اليك شكاية المستضعفين المستغيثين، يا رب العالمين. يا من على العرش استوى، يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما يريد، يا مجيب الدعوات، اللهم تقبل دعاءنا. اللهم ارحمنا وارحم آباءنا وإخواننا. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اجعلنا هداة دينك. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم ارحم على حالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم اكرمنا ولا تهنا. اللهم اغفر لنا مغفرة لا تغادر ذنبا، اللهم اغفر لنا مغفرة جما. اللهم تقبل قيامنا وصيامنا وسائر طاعاتنا. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم.